سلامونه اونۍ کې هیلې مو ومنئ. د خان شهید لایبرري یوټیوب چینل د فلسفې په دې لړۍ کې د افلاطون د کتاب جمهوریت د ریپبلیک چې په انګریزي کې ورته وایي د هغه موضوع ته څیړو. جمهوریت د افلاطون اصلي کتاب دی. جمهور کله نه کله په جمهوریت باندې هم لیکل شوی دی چې باید د جمهوری اصطلاح سره چې د حکومت شکل دی یو شی ونه بلل شي. جمهور اکثره د دولت په بڼه کې د ټولنې د جوړښت په مفهوم دی. په دې کتاب کې مشهوره نظریه موسل او د افلاطون د هیلو دولت راغلی دی. د افلاطون د ځوانۍ د دورې لیکنې چې د رسالو یا مناظرو په توګه له هغو څخه یادونه شوې ده. په دې کتاب کې د بنسټیزو مسلو د طرحې لپاره یوه غوره سریزه ده. دا بنسټیزه مسله دا ده چې ښه دولت کوم دی. افلاطون د سقراط نظر چې ویلي یې وو فضیلت د خیر پیژندل یا نیکار دی همدا تعقیبوي. که چیرې فضیلت د پوهې او معرفت درجه وي بیا باید د روزنې په وسیله ټولنه په همدې اساس باندې ودروو. افلاطون روښانوي چې څه ډول واقعي معرفت د مسل معرفت دی ځکه یوازې مسلي نړۍ ده چې ثابته ده. تجربوي نړۍ بیرونۍ نړۍ لکه څرنګه چې طبیعي فلسفانو ویلي وو تل بدلون مومي. هر هغه شی چې بدلون مومي اعتبار نه لري. بیا نو حقیقي معرفت معرفت په ثابتو احیانو یا په مثل دی. مسلي نړۍ ته په عقلي او فلسفي فعالیتونو رسیږو. کوم کس چې دې پړاو ته ورسیږي او حقیقي معرفت لاسته راوړي هغه کولی شي غوره ټولنه جوړه کړي. نو له دې امله هغه حکومت چې پاچا یې فیلسوف وي یو غوره حکومت بلل کیږي. د افلاطون د نظر له مخې انسان کولی شي د فلسفې په مرسته حقیقت او فضیلت ترلاسه کړي. د انسانانو اړیکې او ښاري نظم د حقیقت او فضیلت په پلي کولو سره په سمه توګه تنظیمیږي. نو د دې په اساس د دولت اداره د ډیرو کسانو کار نه دی بلکې د هغو کسانو کار دی چې له دې ډول تخصص او استعداد څخه برخمن وي. د جمهوری کتاب په مهمو برخو کې افلاطون د خپل ارماني دولت د نظم په څرنګوالي او روزنیزو طریقو خبرې کړې دي. د ټولنې او دولت سرچینه جمهور کتاب په دې پوښتنو پیل کیږي عدالت څه شی دی. دا پوښتنه د افلاطون په څېړنه او فکر کې د اوږده روښ پیل دی. حتی په پای کې د یو او بل په مقابل کېدو د ټولنې په حالت د انساني روح د حالت او د مطلوب عدالت په پیژندلو سره به هغه تعبیر چې افلاطون یې ورڅخه لري پای ته رسیږي. افلاطون عدالت د روح د ځانګړتیاوو د عقل د میل او ارادې په شمول د حالاتو ترمنځ برابرښت ګڼي. خو خپله څېړنه د انسان له روح څخه نه پیلوي بلکې د ټولنې او دولت څخه یې پیلوي. دلیل یې دا دی چې دولت او ټولنه یو ښکاره کار دی او اسانه څېړل کیږي. د افلاطون د لارې په پیل کې د سقراط په ژبه چې تر ډیره د سقراط مفکوره هم وه د سوفسطایانو سره مناظرې او معادلې دا ثابتوي چې د سوفسطایانو د نظر خلاف دولت قراردادي پدیده نه ده او قانون هم پر ټولنه د حاکمې طبقې غوښتنې نه منعکسوي. افلاطون ځینې پړاوونه د دولت په جوړېدو پای ته رسوي
چې په ترتیب سره په لاندې ډول توضیح ورکوي. کورنۍ د ټولنې زړی دی، یعنی کورنۍ د ټولنې نیوکلیس دی. د کورنیو له ډلو ډله ایزو ټولیو څخه کلی جوړیږي، د کلیو له یو ځای والي څخه ښاري دولتونه جوړیږي. په ښاري دولت کې طبقې او دستګاوې چې لومړی دولت ورته وایي منځته راځي. کله چې د سیاست، ساتنې او تولید ترمنځ کار وویشل شو، دولت ترې جوړیږي. د دولت او ښاري دولت پیدایښت. افلاطون ډول ډول انساني ټولنې له لومړیو مرتبو څخه تر لوړو پړاوونو تعقیبوي. هغه څه چې انسانان راټولوي د ژوند د ټیټې درجې اړتیاوې او ضرورتونه دي. له انساني موجوداتو څخه هیڅوک هم له ځانه پوره نه دی، په داسې حال کې چې ټول ډول ډول اړتیاوې لري. لومړنۍ اړتیاوې په بدن او فانی نفس یعنی روح پرې تړلې دي، لکه خواړه، کالی او استوګنځای. تر ټولو ساده ټولنه له هغو انسانانو څخه جوړه ده چې د کار د ویش، د کار د تبادلې او خپلو لاسته راوړنو په اساس خپلې اقتصادي اړتیاوې پوره کوي. ډول ډول استعدادونه دي چې هر کس د یو کار لپاره ډیر تیاری نیسي، چې په پای کې کاري لاسته راوړنې او ډول ډول استعدادونه یو له بل سره بدلیږي. نو په دې سره یوه داسې ټولنه منځته راځي چې کروندګر، صنعتکاران، کسبګر او سوداګر په خپل ځان کې رانغاړي. خو آیا انسانان په دې قناعت کوي او ټولنه په همدې ځای درېږي؟ نه، ځکه ډیری خلک په دې شیانو قانع نه دي. ښایست غوښتنه د انسانانو د غوښتنو ګراف لوړوي. د دې غوښتنې مړښت په جګړه او تیری پای ته رسیږي. دلته یوې بلې طبقې ته اړتیا ده، هغه طبقه ته چې د جګړې او ساتنې کار سرته ورسوي. د جګړې او ساتنې تر څنګ ځواک یعنی قدرت هم په ټولنه کې د کنټرول د وسایلو په توګه رادانګي. نو بیا ټولنه متخصصینو هغه استعدادونو ته اړتیا لري چې له پخوانیو طبقو سره توپیر لري. خو دا طبقه ساتونکي هم په خپل ځانګړي کسب بوخت دي. خو دلته کوم ضمانت شتون لري چې نوموړي خلک له خپل کسب څخه ناوړه ګټه وانخلي؟ بیا نو باید یو فلسفي سړی چې د ټولنې د عقل منظمونکی وي ټولو چارو ته نظم ور وبخي. دا کسان د حکیمانو او ساتونکو د چارو له سم جریان څخه د ډاډ لپاره باید په ښځه، اولادونو او مال کې ګډ وي. یعنی هغه د افلاطون د فیملی چې کوم سوشلیزم و هغه طرف ته اشاره ده، تر څو یوازې د ټولنې لپاره کار وکړي، نه د ځان لپاره. کوم دلیل د دې باعث کیږي چې واړه واحدونه په لویو واحدونو منځته راشي؟ هغه څه چې د ټولنو د رشد او پیدایښت باعث کیږي هغه د انسانانو مختلف استعدادونه او اړتیاوې دي. لوی ټولنې د مختلفو اړتیاوو د خوندیتوب لپاره د مختلفو استعدادونو څخه د ګټې اخیستنې غوره امکانات په ځان کې رانغاړي. یوه کورنۍ او کلی نشي کولی د خلکو زیاتې اړتیاوې پوره کړي، نو د دې په اساس باید په یو لوی واحد ورګډ شي چې دا لوی واحد ښاري دولت دی. ښاري دولت دا وړتیا لري چې د ټولو خلکو اړتیاوې پوره کړي او ډول ډول استعدادونه وکاروي. همدارنګه دولت یو ژوندی جسم دی، وجود دی، چې د هغې هر غړی ځان ته ځانګړې دنده سرته رسوي. په ټولګیو د ټولنې ویش. ټولنه د یو کالبوت په توګه له دریو اصلي عناصرو څخه جوړه شوې ده: مخکښان،
ساتون کی او تولید کون کی کلا کلا دی دریو واړو څخه هر یو خپل دند په خطوګه سرته ورسوي یو غوره ټولنه منځته راځي دا درې ټولګي یا طبقه هر یو ځان ته خپل فضیلت لري اصلي هدف دا دی چې هر یو په خپل ځانګړي فضیلت کار وکړي او خپله ځانګړې دنده سرته ورسوي د مخکښ یا حاکم فضیلت عقل او پوهه ده د ساتونکي ځانګړی فضیلت میړانه ده او د تولید کوونکو ځانګړی فضیلت ځان ژغورل دي عدالت هم دې ته وایي چې هر یو په خپل ځای کې ځان پر ځای کړي د ټولنې او روح نظام افلاطون هغه وخت له دې ځای څخه انساني روح ته ننوځي چې دا څرګنده کړي چې ټولنه د انساني روح غبرګون دی یعنی ریپلیکا یې ده او د ټولنې نظام د انساني روح له نظام سره خبرې اترې لري په روح کې هم درې برخې شتون لري عقل غصه او شهوت په هغه ډول چې په انساني روح کې ټیټې برخې د لوړو برخو پیروي وي په دولتي کالبوت کې هم باید ټیټ غړي د لوړو غړو پیروي وکړي په روح کې د دې برخو د همکارۍ او یووالي له مخې په انسان کې یو همغږي شخصیت منځته راوړي دا چې روغتیا د بدن یو سوغات دی عدالت هم د روح یو لوی سوغات دی په روحي برخو کې د همغږۍ نشتون د شخصیت د مړاوېتوب باعث کیږي کټ مټ لکه د ټولنې د غړو د نه همغږۍ له امله چې ټولنه په رنځ اخته کیږي عدالت په روح او ټولنه کې د همغږۍ عامل دی نو په دې توګه افلاطون ټولنه یا دولت ژوندی موجود باله چې غړي یې د یو ځانګړي کار لپاره جوړ شوي دي حاکمان د خلکو ملاتړي دي نه رئیسان خلک هم ټولنې ته ډوډۍ راوړونکي دي نه د حاکمانو غلامان د دولت د پیدایش سرچینه طبیعي ده نه اقتصادي که څوک د افلاطون موخې د جمهور په څانګه کې چې د دولت د پیدایش په اړه خبرې کوي له نور برخو څخه په بیل ډول په نظر کې ونیسي داسې به وانګیري چې د دولت د پیدایښ علت د انسان مادي او معنوي اړتیاوې دي دا چې ومو ویل افلاطون له خارجي دولت څخه انساني روح ته ننوځي نو څرګندیږي چې دولت د روح غبرګون دی هغه له دې اړخه خپلې خبرې له دولت څخه نه پیلوي ځکه دی عقیده لري چې دولت طبیعتاً مخکې دی ځکه له دې اړخه دولتي کالبوت په اسانه توګه مشاهده کیدای شي سره له دې چې د عدالت سرچینه په انساني روح کې ده هغه د عدالت څېړنه له ټولنې او دولت څخه پیلوي نو هغه وخت د عدالت په پوښتنو او ګرویګنو روح ته ننوځي په حقیقت کې افلاطون خپله څېړنه له ښکاره پدیدو څخه پیلوي بیا وروسته نه لیدونکي یا غیبي علت ته رسیږي په روح پورې د تړلو ضررونو په پیژندلو کې هم همدغه روش تعقیبوي لومړی د ټولنې هغه ضررونه څېړي چې په لویه اندازه پیدا کیږي وروسته د روح ضررونه ته ننوځي مثلا د اسپارتیانو له دیموکراسۍ یا ضرر پیژندنې څخه پیل کوي د اسپارتي ټولنې د خلکو د روح ضرر پیژندنې ته رسیږي او د څېړنې دا طریقه یوازې د کار اسانتیا او د مطلب درک کول دي په حقیقت کې د روح ضرر او سلامتیا دی چې د ټولنې په ضرر او سلامتیا کې غبرګون پیدا کوي نو د دې په اساس په ټولنه کې د دولت پیدایښت او د کار ویش همدارنګه د اصلي طبقو جوړول دا ټول د انساني طبیعت او روح څخه راپورته شوي دي چې دا خپله یو طبیعي کار دی
بشپړ دولت سالم رو په دې پورې تړلی دی چې غوره برخه یې په ټیټه برخه حکومت وکړي. د بشپړې پوهې حکومت یعنی د روح غوره برخه د روح طبیعي حالت دی. رنځور روح په هغه وخت کې مخ راښکاره کوي چې تابع برخه حکومت وکړي. د ټولنې په اړه هم په همدې ډول روغ یا بشپړ دولت هغه دولت دی چې فیلسوف یعنی هغه کس چې د پوهې له فضیلت څخه ډیر برخمن وي او یو ځانګړې روزنه یې ترلاسه کړې وي، هغه څوک چې د بدلیدونکي او بې باوره محسوس عالم څخه یې سم او ثابت عالم یعنی مثل آیډیل ته لاره پیدا کړې وي. د ټولنې د یو غوره مربې په توګه د ټولنې چارې په لاس کې واخلي او دولت په روزنیز روش سره د انساني شخصیت جوړونې د غوړېدو لپاره په لاس راوړي. افلاطون د روح او ټولنې نظام ته د نړیوال نظام سره هم تړاو ورکوي. د انساني او نړیوالې ټولنې ترمنځ د تړاو نظر هغه ریښه وه چې له ډیرو پخوانیو وختونو څخه له اسطورې نه طبیعي فلسفې او له هغې ځایه د هیراکلیوتس نظریې ته غوړېدلې وه. افلاطون خپله د دې ریښې یوې برخې ته ادامه ورکوي او بشپړوي یې. د افلاطون په نظر یو نیک او لوړ قانون شته دی چې د انسانانو نړۍ د ټولې نړۍ سره تړي. خیر یا نیکی په هر موجود کې د یو ځانګړي کمال په توګه شتون لري. ټول شیان په نیایي معیار خیر جوړ شوی دی چې د غوره خلکو حکومت هم له دې نړیوال قانون سره برابرښت لري.